الرحیم ان اقذفی دا چکی د دلرا فی التابوت په یو صندوق کې فاقذفی فی الیم نو کې د دې صندوق لرا په دریاب کې فلیلقی الیم بالساحل نو بڑی دی لرا دریاب په غاړه باندې یا خذو عدو لی وبنسی دی لرا دشمن زما و عدو له او دشمن ددا والقیت علیک محبتا منی اواچو لما پتا باندې پتا کی مینا د طرف پلنا ولتصنع علی عینی دا چې تربیت شستا لاندې د حفاظت زما اذ تمشي اختك کله چې تللا خورستا فتقول وی علی دلکم آیا خبر کم تاسو لرا علی من یکفلوه داغه چا باندې چې تربیت بو کی د پرورش بو کی د فرجعنا کا واپس کمونگتا لرا الى امکا مورستا تا کئی تکر عینوها دی دپارا چه یخش استرگ دی ولا تازنا غم جن نشیم وقتلت نفسنا وجتا یو کس لرا فنجینا کا نخلاص کمونگتا لرا من الغم د غمنا وفتناک فتونا او خلاص کمونگتا لرا پا مکمل خلاصولو سرا فلبستانو تیر کرتا سنینا سکلونا فی آل مدینا پا مدین والو کی ثم جیتا بیارات لوگلتا علا قدر یا موسیٰ علا قدر پیو انداز باندی یا موسیٰ و موسیٰ واستناتو کالی نفسی او خوخ کڑمی دیتا لرا دپارد زان خپلم اذحب لارشا انتا توا خوکا وروستا بی آیاتی پنخ زما باندی ولا تنیا فی ذکری او سستی مکوئی پا بیان د توحید کی